Welcome back to Econ Academy. په دې ویډیو کې موږ ایکسپلین کوو اولنې خبره کراس سیکشنل ډیټا څه ته وایي. دویمه خبره کراس سیکشنل ډیټا به موږ ورلد ډیولپمنٹ انډیکیټرز یا ورلد بانک والا چې کوم ویب سایټ دی هغې نه څنګه ډاونلوډ کوو. اول کراس سیکشنل ډیټا څه ته وایي. کراس سیکشنل ډیټا کې موږ یو ټایم پیریډ والو او په هغه ټایم پیریډ باندې موږ مختلف اکنامک یونټس ډیټا اخلو نو دې ته موږ کراس سیکشنل ډیټا وایو. دې کې موږ صرف یو ټایم پیریډ وي او په هغه ټایم پیریډ باندې د مختلف اکنامک یونټس ډیټا وي. اوس اکنامک یونټس ته وایي. اکنامک یونټ یو انډیویجوال یا یو فرم یا یو انډسټري یا یو ملک ته وایي چې پکې ټایم پیریډ چې دی هغه موږ سره اورلي هم کېدی شي، ډیلی کېدی شي، ویکلی کېدی شي، منثلی کېدی شي، کوارټرلی کېدی شي او ایرلی کېدی شي. کراس سیکشنل ډیټا موږ څنګه جوړیږي؟ کراس سیکشنل ډیټا کې موږ یو ټایم پیریډ وي لکه دا جنوري او په هغه ټایم پیریډ باندې موږ مختلف کراس اکنامک یونټس ډیټا اخلو. لکه موږ د څلور کسانو ډیټا اخیستې، یو دوه درې څلور په دې جنوري باندې. او د فوډ فیول او کلاتینګ چې دی دا موږ سره ویریبلز دي. نو موږ سره کراس سیکشنل ډیټا کې یو ټایم پیریډ و او یو نه زیات کراس سیکشنز و. اوس به زه تاسو ته ښیم چې موږ دا کراس سیکشنل ډیټا ډاونلوډ کوو څنګه. کراس سیکشنل ډیټا ډاونلوډ کول لپاره به موږ په ګوګل سرچ کې WDI ولیکو او انټر وکړو. په دې کې دا اولنی ګوري دا databank.worldbank.org. که تاسو ته دا دویم یا دریم هم راځي خو ویب سایټ به تاسو سلیکټ کوئ databank.worldbank.org. موږ دا کوم ویب سایټ دی موږ دې باندې کلیک کوو. دا موږ سره د ورلد بانک ویب سایټ دی. په دې کې موږ سره مختلف ډیټا بیسز دي. په دې کې موږ ډیټا ډاونلوډ کوو ورلد ډیولپمنٹ انډیکیټرز نه. نو ځکه موږ ورلد ډیولپمنٹ انډیکیټرز به سلیکټ کوو. موږ په ډیټا بیس باندې دوباره کلیک کوو. نو موږ کنټریز سلیکټ کوو. کنټریز زموږ اکنامک یونټس دي. نو موږ ویلي چې کراس سیکشنل ډیټا کې موږ یو نه زیات اکنامک یونټ اخلو. مطلب یو نه زیات زموږ کنټري به دې خوا اخلو. کم از کم یو نه زیات چې څومره مخکې کېدی شي. مخکې څه ریسټرکشنز نشته دی، میکسیمم څه ریسټرکشن نشته، خو مینیمم یو نه زیات پکار دی کم از کم. نو موږ به دې خوا درې څلور کراس سیکشنز یا درې څلور کنټریز سلیکټ کړو. موږ دې خوا څلور سلیکټ کړو. دلته موږ سره راو سلیکټډ 4. اوس چې موږ دا کنټري دوباره کلیک کړو موږ سره به دا سلیکشن کمپلیټ شي. کنټري کلیک کو دلته موږ کته شو چې دا کنټري کم دی دا گرین شو او دی باندې ټیک هم راو. سو سیریز او ټایم پاتې دی. سیریز چې دی هغه زموږ ویریبلز دي. ویریبلز دویمه نامه سیریز ده. نو ما تاسو ته کې ویل چې موږ سیریز چې دی سیریز موږ یو هم سلیکټ کولی شو او یو نه زیات هم سلیکټ کولی شو. په سیریز باندې هیڅ قسم ریسټرکشن نشته دی. که هغه په ټایم سیریز ډیټا وي، که هغه کراس سیکشن وي او که هغه پینل ډیټا وي. په یو کې هم په سیریز باندې څه ریسټرکشن نشته دی. نمبر آف سیریز باندې څه ریسټرکشن نشته دی. نو موږ به خپلې مرضی درې څلور چې کوم زموږ په کار وي، کوم ډیټا زموږ په کار وي هغه به موږ سلیکټ کړو. دې کې زه اګزامپل ورکوم. یو نو دې کې موږ څومره ډیټا په کار وي موږ به په مطابق هغه سلیکټ کړو. او لکه دې کې موږ څلور سلیکټ کړو. دې خو موږ سره راو سلیکټډ 4. یو به موږ بل سلیکټ کړو موږ سره راشي سلیکټډ 5. اوس چې موږ دا سیریز سلیکشن کمپلیټ کوو موږ به سیریز باندې دوباره کلیک وکړو. سیریز باندې موږ کلیک کوو دی خو موږ سره سیریز هم گرین شو. اوس ټایم پاتې دی. موږ ویلې په کراس سیکشنل ډیټا کې موږ سره صرف یو ټایم پیریډ وي، یو نه زیات نه. موږ به دې خوا صرف او صرف یو ټایم پیریډ اخلو. لیټ سپوز موږ دا اولنی 2020 واغسته. 2020 موږ کلیک کوو او هغه سلیکشن کمپلیټ کول لپاره موږ ټایم دوباره کلیک کوو. ټایم موږ کلیک کوو د ټایم هم گرین شو. اوس چې درې واړه کله گرین شي نو هغې نه پس موږ اپلای چینجز ووهو. چې موږ اپلای چینجز وویل نو موږ سره ډیټا چې کوم و هغه دې خوا راغله. اوس دا ډیټا ډاونلوډ شوې نه ده. اوس دا ډاونلوډ کولو لپاره موږ سره دا دی ډاونلوډ آپشن. دا ډاونلوډ آپشن ووهو موږ دا درې فارمیټس کې ډاونلوډ کولی شو. ایکسل کې، CSV کې او ټیپډ TXT کې. موږ ډیټا زیاتره ایکسل کې موږ استعمالوو. موږ دا ډیټا
एक्सेल کې باندې کلیک وکړو موږ سی اس وی یا ټیب ټی ایکس ټی کې پکاري موږ په دې دواړو کې یو باندې کلیک وکړو اوس موږ ډیټا ایکسل کې ډاونلوډ کوو موږ په ایکسل باندې کلیک کوو چې موږ ایکسل باندې کلیک کوو موږ سره دا ډیټا ډاونلوډ شو هغه دا زموږ ډیټا دا موږ سره کراس سیکشنل ډیټا ډاونلوډ شو دا نه ویډیو نور څه هیلپ پکاري تاسو ماته ایمیل هم کولی شئ او زما چینل باندې کمنټس هم کولی شئ او زما چینل باندې تللی شئ نور ویډیوز هم کتلی شئ الله حافظ